د علي سره د پښتو ژبې زده کړې یوټیوب چینل ته خرغلاست. زه علي یم او دلته د خوږې پښتو ژبه درس ورکوم. با چینل یوتیوب آموزش زبان پشتو با علی خوش آمدید. من علی هستم و در اینجا زبان شیرین پشتو رو براتون یاد میتم. سلام عزیزان، څنګه یاست؟ زه ډیر ښه یم او د خدای څخه پوښتنه کوم چې تاسو هم جوړ، صحتمند او کامیاب اوسئ. سلام عزیزان، حالتان چطور است؟ من خو امروز بسیار خوب هستم، چرا که قرار است امروز دوره مکمل مکالمه پشتو را که مدت‌ها بود سر از او کار می‌کردم و از سطح ابتدایی تا پیشرفته بود را شروع کنیم. من براتون قول میتم اگر این دوره را خوب دنبال کنین و تمرین داشته باشین، به راحتی بدون نیاز به کدام کورس و یا معلم خصوصی و کدام کتاب دیگه با همین دوره زبان پشتو را به صورت حرفه‌ای یاد بگیرین. اما یادتان نره برای حمایت از ما کافی است چینل ما را اگر هنوز سابسکرایب نکردین همین حالا سابسکرایب کنین و زنگوله را هم فشار بدین تا از درس‌های جدید با خبر شوین و چینل ما را به دوستانتان و علاقه‌مندان به زبان پشتو معرفی کنین. حالا میریم به سراغ درس اول مکالمه ما که در رابطه با آشنا شدن است. پس بدون وقفه بریم به سمت یک مکالمه جذاب. مهربانی وکړئ زما وروسته تکرار کړئ. لطفاً بعد از من تکرار کنید. سلام. سلام. ورځ مو په خیر. ورځ مو په خیر. روز بخیر. ورځ به معنای روز. تا څنګه یاست؟ تا څنګه یاست؟ چطور هستین؟ تا به معنای تو، شما، څنګه چطور یاست هستید. ډیره مننه، تاسو څنګه یاست؟ ډیره مننه، تاسو څنګه یاست؟ بسیار تشکر، شما چطور هستین؟ ډیره به معنای بسیار، مننه تشکر، تاسو شما څنګه چطور یاست هستین. آیا تاسو د افغانستان څخه یاست؟ آیا تاسو د افغانستان څخه یاست؟ شما اهل افغانستان هستین؟ آیا شما د افغانستان از افغانستان د به معنای از څخه جانب طرف یاست هستید. آیا شما از طرف افغانستان هستین؟ شما اهل افغانستان هستین؟ او زه د افغانستان یم. او زه د افغانستان یم. بله من از افغانستان هستم. او به معنای بله، زه به معنای من. د افغانستان یم، از افغانستان هستم. په کوم هتل کې اوسیږئ؟ په کوم هتل کې اوسیږئ؟ در کدام هتل اقامت دارید؟ په کوم در کدام. هتل خو همون هتل میشه. اوسیږئ به معنای اقامت داشتن و یا اقامت کردن است. زه په 3 ستوري هتل کې اوسیږم. زه په 3 ستوري هتل کې اوسیږم. من در یک هتل 3 ستاره اقامت دارم. زه به معنای من. په در 3 ستوري هتل، هتل 3 ستاره اوسیږم، اقامت دارم. څومره وخت کېږي چې تاسو دلته یاست؟ څومره وخت کېږي چې تاسو دلته یاست؟ چقدر از اقامتتان در اینجا میگذرد؟ څومره به معنای چقدر. څومره وخت کېږي و یا څومره وخت کېږي به معنای چه مدت است. چې تاسو که شما دلته در اینجا یاست هستین. چه مدت است که شما در اینجا هستین؟ زه دلته د لنډ وخت لپاره ژوند کوم. زه دلته د لنډ وخت لپاره ژوند کوم. من برای مدت کوتاهی اینجا زندگی میکنم. من دلته اینجا د لنډ وخت لپاره، برای مدت کوتاهی. لنډ کوتاه، وقت مدت وقت، لپاره برای. ژوند کوم زندگی میکنم. تاسو دلته د خوښ وي؟ تاسو دلته د خوښ وي؟
اینجا را دوست دارین؟ تاسو شما دلته ده اینجا خوش وی و یا خوخ وی دوست داشتن. او دلته ډېر ښکلی دی. او دلته ډېر ښکلی دی. بله اینجا بسیار زیباست. او بله دلته اینجا ډېر ښکلی دی، بسیار زیباست. یو ورځ دلته زما سره لیدنه وکړئ. یو ورځ دلته زما سره لیدنه وکړئ. یک روز سری به من بزنید. یو ورځ یک روز دلته زما سره اینجا همراه من لیدنه وکړئ، دیدن کنید. یک روز همراه من در اینجا دیدن کنید، به منظوری که یک روز سری به من بزنید. دا زما پته ده. دا زما پته ده. این آدرس من است. این نشانی من است. دا این زما پته نشانی من. دا به معنای است. زه به سبا سره ووینم انشاءالله. زه به سبا سره ووینم انشاءالله. من فردا میبینمت انشاءالله. سبا به معنای فردا، ووینم میبینم. په مخه دیخه. په مخه دیخه. پیشرویت خوبی. خدا نگهدار. د خدای پامان. د خدای پامان. با امان خدا. خدا حافظ. خب دوستان عزیز، این بود درس اول مکالمه ما از دوره جامع مکالمه زبان پشتو. امیدوار هستم این درس برایتان مفید بوده باشه. سعی کنین هر روز حداقل یک بار مرور داشته باشین. اگر بتانین این درس را یک بار بنویسین برای نوشتارتان بسیار خوب است. و اگر بتانین درس های مکالمه را از بر کنین و یا حفظ کنین 100% رشد مکالمه تان چندین برابر خواهد شد. اما یادتان نره که ویدیو را لایک کنین و اگر سوالی داشتین در بخش کامنت از من پرسان کنین، حتما جوابتان میدم. تا درس آینده شما را به الله پاک میسپارم. کامیاب و خوشحال اوسید. خدای پامان.